السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه شئ. خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست، او خدای پاک دې وکړي چې د ژمي دا سړې شپې او ورځې مې په خیر تېرېږي. دوستانو یخ ډېر دی، تاسو به هم ماریان یاست چې تاسو د یخ خولۍ پر سر کړې ده. نو یخ دی دوستانو، د یخ څخه به خپل حفاظت په خپله کوئ، ځکه چې که بیا زکام سواست او یا ناجوړه سواست نو د نن سبا د دواو نرخونو خو نو هم ښه تاسو ته معلوم دي چې له اسمان سره خبرې کوي. بیا به څه پیسې هسې نور شیان هم تاسو ته معلوم دي چې د وړو نرخ له کومه ځای سره خبرې کوي، د نور د خوراکي توکو شیان له کوم ځای سره خبرې کوي. خوراکي توکي ټول ګران شوي دي. نو زه دا وایم چې کوم پیسې ډاکټرانو ته ورکوئ نو هغه پیسې یو ورځ یو چا پر فیسبوک یو خبره لیکلې وه دوستانو، زه به اول هغه درته وکړم. یو چا لیکلي وو چې سیل وکړئ، وګرځېږئ او فروټ وخورئ، میوې وخورئ. که چیرې تاسو میوې نه وخورئ او ونه ګرځېږئ نو به ستاسو په پیسو باندې بیا ډاکټران میوې خوري، هغه به ستاسو پیسې به ډاکټرانو له ځي. نو زه غواړم چې دغه خبرې مې ځکه اوږده کړه چې ما خپل ځان له یخه څخه ژغورلی دی او تاسو هم خپل ځان له یخه څخه وژغورئ. دوستانو هسې د بجلي د نه شتون له وجې څخه که څه هم د کال 2 ورځې تېر شوي دي نو د کال په لپاره مې یو شعر لیکلی وو، زه به شعر درته ووایم. که څه هم یوه یا 2 ورځې تېرې شوي دي، که څه ځنډېدلی یم بخښه دې وي. نو شعر دی د نوي کال په باره کې، وایي راغلو نوی کال خو ډېر دوستان رانه جدا شول. راغلو نوی کال خو ډېر دوستان رانه جدا شول، څومره عزیزان او قریبان رانه جدا شول. تېر کاله په موږ باندې دي هېڅ رحم ونه کړ، تېر کاله په موږ باندې دي هېڅ رحم ونه کړ. ګل غوندې نازک نازک ځوانان رانه جدا شول. زما د وطن هر کاڼی په وینو باندې سور دی، زما د وطن هر کاڼی په وینو باندې سور دی. څومره مندې بورې شوې بچان رانه جدا شول. تېر کاله تاریخ کې به د نوم یو څه بدنام وي، تېر کاله تاریخ کې به د نوم یو څه بدنام وي. څومره شهیدان مې په ارمان رانه جدا شول، ځکه مې شعرونه ټول په وینو باندې سره دي، ځکه مې شعرونه ټول په وینو باندې سره دي. تېر کال غزنوي ډېر شاعران رانه جدا شول، او راغلو نوی کال خو ډېر دوستان رانه جدا شول. راغلو نوی کال خو ډېر دوستان رانه جدا شول، او څومره عزیزان او قریبان رانه جدا شول. دوستانو د خپل ځان خیال ساتئ. تر راتلونکي ویډیو پورې خدای سپارم، په مخه مو ښه، خدای مو وبخښه.